انترتينمنت زيادة. من نزلنا ته اوټر کې موږ سهار ناشته وکړه او مشهور الوا الوا پوری مو خړله او دا شانته د دې فرون چې کوم لسی مشهور وا او پاکستان کې هغه موږ سکلی وا نن چې کوم مشهور الوا و نو هغه د ډاکټر صاحب برکت سره موږ او خړله موږ د ډاکټر صاحب ډېر شکریا ته کوم خپل لوکیشن او سین غاړه وا او شینواله ده او تاسو ته پته ده چې یار سمات کې چې کوم پروډکشن ده د کوم میوه هغه شپتالو ده نو شرطالو دا شانتی پلار بنی دا لوچو غا چسکا با ما غستا او دا شانتی دا پروش سمخوم دیر مزاو هستا لا دیر خوالی تور دی او دا شانتی دا مواقع چکم دی پجون که دیر کامی رازی او زر خپل تیم دیر شکری آده کن عبیب اللہ اینایت خصوصی تو گبا دی دلتاکتر اوستاب خان کم چیز زمانگی چیپ اگزیکٹیو ارگنائزر دی دا کریڈر گوز تو هم آغا تر اکٹو کریڈر زی چل آغا پا مشارعی که آغا پا گارڈنز که دا تو لاخی منگا وقت لیا و ما تاستویلی وشی آغا منگا پائنانشلی مارلی و سوشلی دا اللہ وزد ری الفاظ استعمالو ما چی دا منگا سپوکی نو منگ دا دیو دیر شکریہ دا کوچ مل اللہ تعالی دیسی خول شخصیت را کلی و کاریزمیٹک شخصیت او زمون سره الفاظ نشم موږ دغه شکریا ادا کوو ان شاء الله او دا چکر به زمونږ جاری را خیره بیا به کال مې ټورنمنت روزا شانت الله تعالی دې جون لري او صحت الله تعالی زمونږ ملګر لور کی ان شاء الله دا چکر به لګو ډاکټر صاحب مشاره کې مننه تھینکس الله دې خوشاله را پختنو مشران نشتا ہے زکا پہر سنگر بھی زایا وجل شینا دا پختنو دشمن غرق شی چنور غرق شوی دی پختانی لرازی نا حومت دسام وی مان هیر شو هیر ماتا هغا خبر جا او کم یانا او زدی کرخا او دتور خمدا دو اننگی دل رو بر پختان دینا او یار می ددر او زد سواتیم حی دکان داری ور تبخی
لكي كوما ديدن دي هر وقت مزاكا دما زگر ديدن دي كلي اورا نوينا او حسي پخ پشوا يو ولغنتي خبروا يا حسي پخ پشوا يو ولغنتي خبروا يمي نظر نوال ما صدغنتي خبر دا حسي پخ پشوا يو ولغنتي زمان مو سخيل سير داټي خبر گزار کي دا واپس مو کړه دا پنج بينا میں سپاٹ وائٹ پیلس منگا ہی کیو دا ٹیم کولڈ ڈرنک سموکڑا ہو اس الگ ٹیم پس پر دی جنا واپسی کو ان شاء اللہ انجوائمنٹ زیر انٹرٹینمنٹ زیر ہے اور ڈیرا مزہ دیں کتون کو تو خوبصدار ہے سپاٹ دکا تو دے خبر ہے چھ ٹائم اور لسپیر کی اور راشی انجوائی کی دلتا انٹرٹینمنٹ دا پارا ڈیر خاص سپاٹ ہے زبردست